تن کو مجدای وس بنگلاديش تر اور رسیدو رابسو د بنگلاديش بارے کې بلج معلومات حاصل کو او دا به وګورو چې دی زائرینو ته کم شان پېشي د دی کلتور او ثقافت څنګه دی د دی لباس څنګه دی دا یو سایکل دی چې یو کس چلی او شاته سورلې کښې نه یې کریا جن اخلي یو ځای سبل ځای ته رسېږي السلام علیکم ای شاده هذا ریکشا دا ریکشا ده طيب ايش تستعملوه للاجره في بلدنا هذا يستعمل هذا الذهاب وعوده دا دلته د سورلي د پاره کارول کیږي چې یو کس کس چلی صحیح نو ګرانو کتونکو دا د بنګلاديش یو ریکشا ده رابسو دلته دا دا د بنگلاديش جنډې د پر خپل ځان جوړه کړې ده او د بنگلاديش لباس اغوست دي نور کدل ته وګورو دا یو ډولی ده چې د واده د پاره دلته ناوې کې کښېنه یي او وړي د خپل کور څخه د پلار د کور څخه وړي خپل کور ته او دا د زوم لباس دی تاسو ګورئ ډېر ښایسته لباس دی چې په دې کې لنګوټه هم ده او دا رقم دا غټه جبه هم ده دا د دې لباس دی د دې لباسونه دي چې په دې کې زنانۍ لباسونه هم دي او مردانه لباسونه هم دي او دا دوی په خپل لاس سره جوړ کړي دي بنګلاديش کې جوړ شوي دي بټوې دي د سکولونه دي دلته راسو دوی ماډلونه جوړ کړي دي د ماهیګیرانو کم کسان چې په سمندر کې ماهیان نیسي د هغې ماډل دي دا بیا هغه ماډل دی چې کم کسان منګیان جوړوي یا د خټو سلوشي جوړوي نو د بنګلاديش د کارګرانو یو ماډلونه دي جوړ کړي دا زراعت دی چې په غوایې سره دی مځکه اړوي او مختلف ماډلونه دي جوړ کړي دي دلته به راسو د بنګلاديش نه دی دا نمونې راوړي دي چې په دې کې دا منګیان دي چې ډېر ښایسته نقشونه پر جوړ شوي دي او دا کښتۍ ده دا ریکشا ده د سایکل والا ریکشا او لاندې په د دې په ځنګلو کې دا زمری ګرځي ټایګر دی اوسي ورسره د بنګلاديش کې ځنګلونه هم شته چې په هغې کې دا حیوانات ګرځي رابسو ګرانو عزتمندو د بنګلاديش څه تصویران دی دلته زړه ولیدي چې دا د سمندر غاړه ده د سیاحت لپاره خلک راځي دلته بنګلاديش ته او دا یو پل دی چې راځړېدونکی پل دی د اوبو پر سر تیر سوی دی نو ګرانو کتونکو دلته راسي نور مخته راسي د بنګلاديش نقشه ده او د بنګلاديش جنډې ده بنګلاديش نقشه ده او د هغې سره جنډې ځړېدلې ده دا بیا دی د خپل ملک نور ثقافتي شان راوړي دي او دلته نندارې ته ایښې دي يا لهي لا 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 يا لهي لا لا لا